سلامونه او نیکی هیله مند یم چې جوړ او روغ به یاست. نن تاسو ته د یوټیوب د لوګو په هکله باندې خبرې کوم، د یوټیوب د برانډینګ په هکله باندې خبرې کوم، د یوټیوب د بنر په هکله باندې خبرې کوم او په دې باندې خبرې کوم چې څه رقم یو ښه ښایسته چینل ځان ته جوړ کړو د ګرافیک له نظره، د لیدونکو توجه ځان ته جلب کړو او لیدونکي ځان ته پیدا کړو. نن په دغه هکله باندې خبرې کوو، په ډیر ساده ډول باندې تاسو ته داسې طریقې درښیم ترڅو لوګو ځان ته جوړې کړئ، ترڅو ځان ته بنرونه جوړ کړئ. دا هر څه تاسو ته بیانومه لکه د اوبو څښل. ځو درس ته تر اضافي خبرې تېرې شو. که تاسو په لومړي ځل دا ویډیو ګورئ نو ستاسو دپاره لازمه دا ده چې یو ځل لاړ شئ د یوټیوب کورس نور مخکې ویډیوګان چې اپلوډ سوي دي هغه هم وګورئ. زه یې لنک تاسو ته دلته پرېږدم، هغه ته لاړ شئ، ټولې ویډیوګانې وګورئ ترڅو دا موضوع تاسو ته روښانه سي. په تېر درس کې مو د ډسکریپشن په هکله باندې خبرې وکړې چې څه رقم یو ښه ډسکریپشن او څه رقم یو ښه عنوان ځان ته ولیکو. مګر نن تاسو ته خبرې کوم چې څه رقم یو ښه لوګو ځان ته جوړ کړو، څه رقم یو ښه بنر ځان ته د یوټیوب لپاره جوړ کړو او دا چې په کوم ځای کې جوړیږي دا خبرې هم تاسو ته کوم. مګر په لومړي ځل کې تاسو ته یو څه خبرې لرم. که تاسو غواړئ چې د چینل خپل په برانډ باندې جوړ کړئ، یو خپل د ځان دپاره یې جوړ کړئ ترڅو خپل ځان مشهوره کړئ، دغه دپاره بهترینه لاره دا ده چې زیاتره په نړۍ کې مشهور یوټیوبران چې دي دوی خپل د چهرې څخه لوګو جوړوي او هماغه لوګو څخه استفاده کوي ترڅو که یو وخت هم د چینل د بین ځي بل چینل جوړولو کې بیا یوټیوب ورسره مرسته کوي او د دې ویډیوګانې چې دي ډېر خلکو ته یې ریکمنډ کوي او د دې ویډیوګانې چې دي ډېر خلکو ته ښیي او بیا ستاسو لیدونکي بیا ژر پیدا کیږي، ځکه چې دغه هر هکس چې دی د ځانه یو باینري کود لري. هماغه باینري کود چې دی د کمپیوټر ژبه ده او هماغه ژبې په اساس باندې یوټیوب هم ستاسو تصویر پیژني او بل وخت کې ستاسو ویډیو نورو خلکو ته ښیي. دا بیا یو ښه توب دا دی چې خپل ځان که برانډ کړئ بیا ستاسو چینلونه ډېر ژر مخته ځي. او که بیا یو کمپني لرئ، کمپني برانډ کوئ، د هغه لوګو په حساب باندې هغه هم تاسو کولی سئ، لکه هندي چینلونه همدا ډول باندې ډېر امریکایي چینلونه چې تاسو وګورئ هغه خو په چهرو باندې لوګو به جوړې کړي دي. نن په دې باندې خبرې کوو که د چهرې لوګو جوړو د مثال په ډول باندې دلته که راسو د کلیوال پښتو کلیوال درې چینلونو دپاره چې کومه لوګو ما جوړه کړې ده دا په فریلنسر ویب سایټ کې ما خپل معلومات لیکلي وه چې زه یوټیوب جوړومه، خپل د چهرې لوګو غواړم. نو یو بنګلادیشي ځوان دا یې راته جوړه کړه او د پیسو په بدل کې ما ترې واخیستل. نو تاسو هم کولی سئ په فریلنسر ویب سایټ کې ښه ډیزاینران پیدا کړئ ترڅو تاسو د یو ښه ډیزاین جوړ کړي او ستاسو یوټیوب پرې ښایسته سي. نو هغه کار تاسو که په بهر میشت یاست نو تاسو کولی سئ په فریلنسر او فیور ډاټ کام کې دا کار وکړئ او که په افغانستان کې یاست بیا افغانستان کې زه تاسو ته نورې لارې ښیم. اوس ځو که چهره نه جوړوو او د الفبا په شکل لوګو جوړوو، هغه لوګو چې ده زیاتره په کانوا کې جوړیږي. خو مخکې تر هغه چې موږ لاړ شو دې موضوعاتو ته باید وګورو چې یوټیوب زموږ څخه څه غواړي. دلته چې غواړئ خپل لوګو او خپل بنر جوړ کړي نو دلته پر کسټمایز باندې کلیک کوئ. چې کسټمایز باندې کلیک کړئ چې یوټیوب تاسو دې صفحې ته راوړي چې دلته یې راورسولئ تاسو د برانډینګ برخې ته ځئ. برانډینګ برخې ته چې کله هم لاړئ نو دلته په لومړي ځل تاسو څخه غواړي چې تاسو باید یو کاور ځان ته جوړ کړئ چې د پروفایل هکس دی او د پروفایل هکس کې چې زیاتره زموږ هیوادوال خطا وځي هغه دا دی چې دلته یوټیوب ویلي یعنې حداقل یعنې نهایتا باید تاسو 98 په 98 کې ستاسو د تصویر کیفیت باید وسي. دا هغه ټیټترین کیفیت دی. زیاتره کسان چې دی همدغه په فوټوشاپ کې چې خپل ځان ته لوګو جوړوي دغه کیفیت باندې ځان ته لوګو جوړوي، کیفیت یې بیخي ټیټ راځي، چې کله هم یوټیوب ته اپلوډوي بیخي وضعیت یې خراب وسي. او دلته په دې ویب سایټ کې تاسو راسئ، دې ویب سایټ کې ټول معلومات لیکلي دي چې یو لوګو څومره په کوم اساس باندې لوګو ته ضرورت دی. مثلا د ټول سوشل میډیا لا ویلي دي 800 په 800 کې یوازې د یوټیوب د پروفایل عکس پکار دی. یعنې 800 په 800 کې 800 په 800 کې که موږ د پروفایل عکس جوړ کړو دا نهایتاً 4K په شکل باندې راځي، ډېر اعلی کوالټي باندې راځي. نو په دې ډول باندې دا کیفیت باندې که موږ لوګو جوړ کړو او بیا یې اپلوډ کړو دا لوګو ډېر برجسته او ډېر ښه ښایسته راځي او لیدونکي هم ځان ته جلبوي. او همداسې دلته په هماغه ویب سایټ کې
دا به زه تاسو په ټلګرام کې پرېږدم، ځکه چې په یوټیوب کې که دا شیان تاسو پرېږدئ په لینکونه، بیا یوټیوب دا پوهېږي چې دا سړی بهرنۍ اعلانات هم ځان څخه اخلي، بیا هغه کې لږ مشکلات ځان تاسو ته جوړوي. کاور چې دی 25 شپېته او په 1440 کې دی، او ټابنیل چې دی هغه بیا بله موضوع تاسو ته وروسته وایم. اوس راځو چې دغه لوګو چیرې جوړ کړو. لوګو چې دی تاسو راځئ کانوا ویب سایټ ته راځئ، canva.com ته چې ولاړئ، د دې لینک به زه تاسو ته په داسې کې ټلګرام کې پرېږدم. canva.com ته چې ولاړئ، په canva.com چې دغه ولاړئ خپل جیمیل د طریقې تاسو لاګین کېږئ. چې کله لاګین شوئ دلته د سرچ ځای راځي، په دې سرچ کې تاسو لیکئ لوګو غواړئ، چې څه شی غواړئ د ګرافیک له برخه کې، همدا canva.com تاسو ته جوړوي. نو دا بهترینه موقعیت دی، همدا بهترینه ځای دی ستاسو د ټولو ګرافیکي موضوعات دپاره. دلته راځو اوس لیکو چې زما دپاره یو لوګو پکار ده. لوګو ما دا مخکې سرچ کړی وه، همدا دلته پاتې دی. لوګو چې غواړئ دلته تاسو په زرګونه لوګو وي تاسو ته ښیي، چې او دلته بیا وایي چې مثلا د ډاکټر یې، همداسې ګیمر یې، ډیزاینر یې، فیشن یې، کمپیوټر یې، په کوم برخه کې غواړئ. زه مثلا ما تعلیمي برخه ده، زه تعلیمي داسې غواړم، لوګو غواړم. تعلیمي لوګو چې زه غواړم، نو دغه لوګو چې ده، دغه لوګو ښه خوندوره ده، خو دا بیا په پیسو ده. نو تاسو وګورئ دغه علامت چې ورباندې والی دی دا مفت دی، دا په پیسې څخه غواړئ. نو تاسو راسه وګورئ یو وړیا ډول لوګو پیدا کړئ. وړیا ډول لوګو، همدا لوګو بده نه ده. دغه اوس کسټمایز کو، دا کسټمایز کو، یا بیخي دا لوګو به کسټمایز کو، که دا په پیسو دا کسټمایز کو. دا مو کسټمایز کړه. اوس دلته چې کسټمایز رالو، فقط دلته چې ورباندې کلیک کړئ، په دې ځای باندې تاسو لیکلی سئ، په پښتو لیکلی سئ، په هر ژبه کې چې تاسو غواړئ دلته لوګو ولیکئ او لاندې خپل شعار ولیکئ. بس راسئ دلته شیر ولیکئ، شیر باندې ډاونلوډ. لوګو جوړه شوه ستاسو دپاره خلاص. ډېر اساني سره تاسو دلته لوګو په کانوا کې جوړولی سئ. دا خو تاسو د لوګو موضوع شوه، لوګو جوړه شوه. اوس راځو د بنر موضوع، چې یوټیوب دلته موږ څخه ویلي دي چې تاسو باید یو پروفایل هکس او یو هم څه شی بنر باید تاسو ولرئ. دا دواړه دلته راځئ. اوس دلته چې راغلی، ما دلته لیکلی دي چې د یوټیوب بنر د نیوز چینل لپاره، ځکه چې دا زموږ چینل چې دی احمد نیوز په نامه باندې دی. ما دلته سرچ کړه، چې سرچ مې کړو، نو دا ټوله د خبرونو د چینل لپاره یې ماته بنرونه د یوټیوب راکړه. چې دا یې راکړه، اوس زه غواړم چې دغه کسټمایز کوم. دا کسټمایز لپاره چې دلته ورباندې کلیک کړي، دې ته صفحه خلاصوي. دلته څو رنګونه درته ښکاره کوي. مثال په ډول باندې موږ په سور باندې ځو، هغه سور برخه یې را ایډیټوو. په دې برخه کې دلته اپلوډ ځای شته، تاسو خپل لوګو اپلوډوئ. پر اپلوډ باندې کلیک کوئ او خپل لوګو اپلوډوئ. چې اپلوډ مو کړه، دلته انتخاب کړه لوګو چې انتخاب کړه، مستقیمه ځي ستاسو داسې ته ځي. دا لوګو دلته راوړم، او دا متن چې دی دا به وړوکی کړم، او دا یو څه به دلته پورته کړم، او دا به هم لږ سره نږدې کړم. خو دا چې ما سره کیبورډ نشته، دلته ما باید لیکلی وای چې ای نیوز بالا خلاص. دا اوس دا آماده شو. چې آماده شو، دلته شیر باندې راځئ او ډاونلوډ باندې وایئ. دا اتومات بس آماده دی، ډاونلوډ یې. ستاسو لوګو، ستاسو بنر دواړه آماده شوه. اوس چې آماده شوه، راځئ دلته یوټیوب چینل ته راځئ. یوټیوب چینل ته چې راغلی، دا مخکې تر مخکې ما ډاونلوډ کړی دی. اپلوډ برخې ته راځئ. اپلوډ برخې ته چې راغلی، دلته ما د لوګو مخکې ډاونلوډ کړې وه. دا لوګو تاسو کولی شئ چې بیا یو بل ځای کې یو ښه تخصصي ویډیو چې غواړئ، بیا یو لوګو ډیزاینر ته ولاړ شئ. اوس دلته لوګو اپلوډ شوه. دلته راځم، هغه خپل بنر هم اپلوډوم. بنر دغه دی، دا زما بنر شو، او ای نیوز ټوله هر څه آماده ډن شو. دلته په دې برخه کې تاسو کوشش وکئ چې خپل د لوګو یو وړوکی شکل دلته راواخلئ. که یو ای نیوز وګورم، اوسو همدا واخلئ. دلته داسې کې چې دلته تاسو د یوټیوب په دې کونج کې دا دلته ښکاره کوي.
دلته چې دې واچوله دی تاسو ته بښنه کوي چې دا یوازې د ویډیو په آخر کې ښکاره سي، دا یو معین وخت کې ښکاره سي که نه دا په ټولو د ویډیو د اول څخه تر آخر پورې دلته ستا لوګو معلومه سي. تاسو د اول څخه تر آخر پورې دا انتخاب کوئ تر څو ستاسو لوګو دلته وسي. اوس راځو پر پابلش باندې کلیک ووایه. پابلش باندې چې کلیک کړه یو څو دقیقې صبر کوي چې دا صبر دې وکړو، بیا وروسته ځي خپل چینل ته ځي. چینل ته چې لاړې او دا هر څه هلته منظمه ستاسو په چینل کې ښکاري. اوس یو څه لوډ پکار دی تر څو چې دا هلته دا اوس هماده دی، وایي چې هماده دی، خو یو څو وخته نور هم پکار دی، خو موږ به ولاړ شو چینل ته به ولاړ شو. څه خبره نه ده. دلته په ویو چینل باندې کلیک کوو. په ویو چینل باندې چې کلیک کړه لا تر اوسه هماده نه ده، یو څو دقیقې صبر پکار دی ځکه چې یوټیوب هر شی چې تاسو اپډیټوئ یو څو دقیقې غواړي. اوس دلته که تاسو ووینئ دا لوګو دلته اپډیټ شوې ده، مګر دلته لا یو څو دقیقې وخت غواړي. هغه بیا بیرته ولاړ شئ په ریلوډ باندې ووایاست او بیا دا دی بنر اپلوډ شو. او اوس یو څو دقیقې یو څو ثانیې صبر چې وکړئ تاسو دلته لوګو هم به اپډیټ کېږي. د خیره دا یو څه وخت غواړي. نو په دې کې چې په څوز باندې که وخت تېرېږي د یوټیوب فقط یو څه وخت ضرورت لري، نور مشکل حل دی. نو دا وګورئ یو ډیر ښه ډیزاین راغی. نو دا په ډیر ساده او ډیر کم لغاتونو سره تاسو کولی شئ چې یو ډیر ښه ډیزاین ځان ته جوړ کړئ. یو کوشش وکړئ چې په دې تبنیل کې ډیر شیان مه لیکئ، ډیر عکسونه مه اچوئ، ډیر شیان مه لیکئ چې آخر کې بیخي بې خونده کېږي او دا ستاسو چینل هم ورسره بې خونده ښکاري. دا دی لوګو هم اپلوډ شوه. اوس نو تاسو د لوګو او د بنر او واټرمارک په حساب باندې پوه شوئ چې دا سره کم کېږي. دلته وګوره دا په ابتدا کې لوګو، دا پسې بنر او دلته واټرمارک چې به ستاسو د ویډیو په دې کونج کې تر پایه پورې ښکاري چې خلک را دعوتي چې دلته کلیک کړي سبسکرایب دپاره. دا سو ستاسو د چینل برانډینګ برخه. اوس د دې موضوع خو په کانوا کې دا خبره خو وسوه. اوس دا خلک به وایي چې کلیواله ته راته څه کوي. زه به تاسو ته یو بل کار وکړم. زما سره دلته حدوداً 200 بنرونه دي. دا بنرونه یو څه در کانوا که ده ډېر ښایسته بنرونه دي. د مثال په ډول باندې لکه دا بنر. دا بنرونه تاسو په کانوا کې نسي پیدا کولی ځکه چې کانوا کې که دا شی پیدا هم کوي تاسو هغه پیسې ستاسو غواړي. نو ستاسو دپاره بیا به تاسو اوس راته وایاست چې کلیواله دا اوس د کوم ځای کوم. دا تاسو ته زه ته په کلیوال پښتو ټلیګرام کې پرېږدم. کلیوال پښتو ټلیګرام کې پرېږدم. تاسو د دغه ویډیو لاندې کلیوال پښتو ټلیګرام لینک شته، پر هغه باندې کلیک کړئ او ولاړ شئ دغه ټوله ځان ته ډاونلوډ کړئ. اوس به تاسو دا سوال ووسي چې دا خو په فوټوشاپ کې دی، فوټوشاپ موږ د کوم ځای کې فوټوشاپ هم موږ نه لرو. نو ستاسو دپاره بهترین ځای دا دی چې تاسو ورځئ فوټوپیا ویب سایټ ته ولاړ شئ. فوټوپیا ویب سایټ ته چې ولاړئ دلته اوپن فرام کمپیوټر دی باندې چې کلیک کړئ د مثال په ډول باندې د دغو لوګو څخه یو دانه اخلو. دا خلاصو چې خلاص کړئ ډېر ښایسته هر څه منظمه تاسو کولی شئ چې دلته خپل پښتو برخې اضافه کړئ او یا دا برخې دلته راوړئ. دا هر څه ایډیټینګ تاسو کولی شئ دا فوټوپیا ویب سایټ کې. او بیا وروسته چې کله مو هم ډاونلوډ او اپلوډ هر څه کیسه ختمه شوه دلته د فایل ته راځئ او سیف او اس سیف مور باندې چې کلیک کړئ بیا یا بیخي په ایکسپورټ باندې دلته په پی ان جي جی پی جي په هر شکل باندې تاسو ضرورت و هغه یې تاسو ته بس. دا چې وایستل شوه نور نو یوسئ په یوټیوب کې اپلوډ کړئ. دا 200 بنره دي، دا ټول پروفیشنل بنرونه دي او داسې ساده بنرونه نه دي. د مثال په ډول باندې زه به تاسو ته یو بل د دې ځای څخه خلاص کوم چې دا سره کم شی دی. دا هم د په څو قسمه دي، داسې یو هنوان باندې نه دي. راسه در 50 دا هر یو خپل د چینل د رنګونو دپاره په سور هابي هر رنګ چې تاسو لوګو ده په دې 200 بنرونو کې ډېر شی شته. تاسو کولی شئ په دې ویب سایټ کې هم ایډیټ کړئ او تاسو کولی شئ په فوټوشاپ سافټویر کې هم ایډیټ کړئ. دا سو د دې موضوع شوه چې په فوټوپیا ویب سایټ کې او د 200 بنرونه چې دي دا هم تاسو ته پرېږدم. نور موضوع انشاءالله چې حل ده، کوم تشویش نشته. د دغه ویډیو وروسته به خامخا د پښتو یوټیوب چینلونو رنګ به بدل شي، انشاءالله چې بدلیږي.
ځکه چې دا ټوله طریقه مې تاسو ته وښوله. فقط او فقط د لوګو د سرچ دپاره تاسو په داسې کې ولاړ شئ، کانوا کې ولاړ شئ، دلته سرچ وکړئ چې ښه لوګو یې پیدا مو کړه. دا وګوره دا ټوله ښه خوندورې لوګوې دي. یو لوګو راواخلئ، دا ټوله په وړیا ډول باندې دي. فقط کسټمایز باندې کلیک کړئ، بس خپل نوم ورته بدل کړئ، ډاونلوډ یې کړئ، یو خپل پر چینل یې پرېږدئ. دغه رقم مفت شیان چې په دې دنیا کې شته او ستاسو یوټیوب چینلونه لا دومره خوار ګرځئ. نو دا و د نن ورځې د برانډینګ موضوع چې تاسو ته مې بیان کړه. نور موضوعات هم په یوټیوب کې را روان دي. د یوټیوب کورس تعقیب کړئ، نور دوستان هم را دعوت کړئ. انشاءالله چې د دې کورس تر پایه پورې تاسو ټوله د یوټیوب ماستران جوړیږئ. لکه څنګه چې وعده کړې وه چې معیار تاسو ته وړاندې کوم، همداسې ټولې خبرې به معیار واوسي. تر بیا مو په الله سپارم.